السلام علیکم. تاسو ګورئ ای کامرس پښتو. څنګه چې تاسو ته معلومه ده موږ امازون اف بی آی هولسیل کورس سٹارټ کړو. په هغې کې موږ د ټول نه لومړنی ویډیو کې امازون انټروډکشن پارټ، امازون سیلر ډیشبورډ، ریکوایرمنټس فار امازون هولسیل، اف بی ایم او اف بی اے پراډکټ هنټینګ پارټ 1 او پارټ 2 موږ کړي. د هغې نه پس موږ په شاته ویډیو کې فایندینګ سپلایر، د هغې نه شاته ویډیو کې موږ سپلایر فایند کړو د برانډ په ذریعه. صحیح شو. نن چې زموږ کوم ټاپک دی هغه دی ریلیشن ویت سپلایر، چې موږ به سپلایر څنګه ریلیشن ساتو. ټیک ده. خو د هغې نه مخکې زه تاسو ته ووایم چې فایندینګ سپلایر مختلف طریقې دي. ما تاسو ته صرف یو طریقه ښولې وه، نو زه به لږې غوندې خبرې په ریلیشن ویت سپلایر وکړم، بیا به تاسو ته دوباره فایندینګ سپلایر ته راشم او یو بله طریقه به ورته هم وښیم. نو راځئ سکرین طرف ته. څنګه چې تاسو ته معلومه ده لید ډسټریبیوټر یو ډسټریبیوټر دی. صحیح شو. اما اوپن کوم، مونږه چې کوم ټاپک دی نو تاسو ته زه ایز اگزامپل تاسو پویم. مونږ د لید ډسټریبیوټر نه یو پراډکټ واغستو او هغه ډیر په امازون کې ډیر ښه خرڅېدو او ډیر وینینګ پراډکټ و. صحیح شو. مثلا مونږ ته پراډکټس واغستل 10 پراډکټس ته مونږ واغستل. صحیح شو. هغه پراډکټس مونږ په امازون کې خرڅ کړو، مونږ واپس رالو لید ډسټریبیوټر خواله او لید ډسټریبیوټر سره هغه پراډکټ اوټ اف سټاک و. نو اوس به مونږ څه کوو؟ اوس خو چې نو زمونږ ډیر ټایم ضایع کېږي، ځکه چې لید ډسټریبیوټر ته مونږ ناست یو او چې نو لید ډسټریبیوټر به بیا سټاک ته راځي او چې نو بیا مونږ اخلو، لکه دې باندې به ډیر ټایم لګي. نو مونږ به څه کوو؟ مونږ به داسې کار وکړو، دا تاسو ته زه نن په دې ویډیو کې ښیم چې مونږ به څه کوو. دا به تاسو ته پرې کې اړو څوک وښیم نه، دا تاسو ته زه بالکل پرې کې ښیم. صحیح شو. مونږ به داسې کار وکړو چې سپای پو ډاټ کام دا یو ویب سایټ دی چې دلته کې به مونږ راشو. صحیح شو. دلته کې مونږ رالو، دلته مونږه سپای سپو ته رالو. صحیح شو. نو اوس په مونږه لید ډسټریبیوټر سره خو هغه پراډکټ اوټ اف سټاک دی. نو اوس په مونږ څه کوو؟ مونږ به داسې کار وکړو چې لید ډسټریبیوټر دا ډومین چې کوم دی دا به کاپي کړو او دلته چې نو سپای پو ته به راشو، دلته کې به ډومین پیسټ کړو او سرچ پې کړو. صحیح شو. نو سپای پو مونږ ته څه ښیي؟ مونږ ته ارګینک کمپیټیټرز ښیي چې لید ډسټریبیوټر سره چې کم کمپیټیټرز دي هغه کم دي. نو تاسو کتلی شئ الاین ډسټریبیوټر، هینډ شیک ډیل ډاټ کام، دا نور ډسټریبیوټران دي. صحیح شو. یو خو تاسو یو ډسټریبیوټر فایند کو او هغه تاسو راوړ دلته کې، نو تاسو ته چې نو 15 ایکسټرا ډسټریبیوټران راووتل. یو خو تاسو دا پیدا شوه او بل خبره دا شوه چې لید ډسټریبیوټر سره هغه پراډکټ نشته نه چې هغه سره کم کمپیټیټرز دي، نه هغه پراډکټ هغې سره موجود دی. نو موږ به دلته نه هغه پراډکټ اخیستی شو. دلته نه الریډي چې تاسو یو ډسټریبیوټر سره اکاونټ جوړوئ نو هغې کمپیټیټرز هم سرچ کوئ. دلته کې هغه کمپیټیټرز چې کم دي هغې هم هغې سره اکاونټ کولاوئ. صحیح شو. او بیا دلته کې چې کوم هغه دی ایکسل شیټ دی په هغې کې تاسو ځان سره سیو کوئ. صحیح شو. نو په دې خو به تاسو پوه شوي. او اوس تاسو ته زه فایند سپلایر یو بله طریقه ښیم چې مونږ ډایرکټري په تھرو باندې یو اسان سا، مطلب ډایرکټري یو هولسیل سنټرل یو ډایرکټري ده. صحیح ده. صحیح شو. نو دلته کې به تاسو ته په سوونو ډسټریبیوټران میلاویږي. تاسو چې نو فایند چې کوم پراډکټس فایند کوئ او یو ځای ګورئ بل ځای ګورئ نو هغې ته اړو ضرورت نشته دی. بس تاسو ډایرکټ رالی باجا ډسټریبیوټر، امازون ورچوئل ایجنټ،
KZ انټرنیشنل دا چې نه ډسټریبیوټران ناست دي، امپایر ډسټریبیوشن تاسو کتلی شئ دلته مختلف ډسټریبیوټران غټ غټ ناست دي. صحیح ده، دا اتھنټک کوم دي چې نو بالکل صحیح ډسټریبیوټران دي. او دوی نه ډسټریبیوټران سره اکاونټ جوړولی شي او دوی ته ټول نه لاول چې نو ایمیل وکړئ او هغې نه پس تاسو ایمیل جواب در نه کو نو کال ورته وکړئ. کال کې ته چې نو دی چې کوم شیټ دی هغه ترې راوالئ او شیټ بیا په سکین انلیمیټډ باندې سکین کړئ او دوی به تاسو له خپل پراډکټ شیټ درکړي. هغه پراډکټ شیټ کې تاسو خپل چې کوم ویننګ پراډکټ دي نو هغه کتی شي. صحیح شو. د امازون ای بی ای هولسیل کې د ټول نه مین ضروري کار چې تاسو سره څومره ډېر ډسټریبیوټران او څومره ډېر ډسټریبیوټرانو پراډکټ شیټ تاسو سره، نو تاسو د امازون ای بی ای هولسیل د ټول نه کامیاب یې. که تاسو ځان له ورچوال لکه ایز ای ورچوال اسسټنټ کار کول غواړئ نو تاسو ټول نه لاول چې نو ډسټریبیوټران پاینډ کړئ چې تاسو له کلاینټ راشي ورته ووایئ چې لکه ما سره دومره ډسټریبیوټران دي او دومره پراډکټ شیټ ما سره موجود دي، نو به خود تاسو له چې نو خپل کار درکوي. صحیح ده، نو تاسو ته کلاینټ هم ډېر په اسانه باندې ملاویږي. صحیح شو. نو تاسو دا کتی شئ څومره په اسانه تاسو ته چې نو ډسټریبیوټر فایند شو. د دې ډسټریبیوټرو لاول چې ما امازون سټارټ کړ نو ما ته هغه یو وی چې نو وی چې تا له زه یو ډسټریبیوټر در کوم نو تا نه به زه 5000 روپۍ اخلم. صحیح شو. نو تاسو ته ما بالکل پری کی ډسټریبیوټرانو خو چې ډسټریبیوټران دي نه تاسو فایند کړئ، ای ته ایمیل وکړئ او چې ایمیل ریپلی تاسو ته درنله یو ویب میل ځان له واخلئ. صحیح ده، په هغې ورته ایمیل وکړئ. که ایمیل جواب در نه غی نو وای کې نه نمبر واخلي، په وای کې ورته کال وکړئ چې نو تاسو له به خود چې نو خپل دغه درکوي پراډکټ شیټ. صحیح شو. تاسو کتی شو دا باجاج ډسټریبیوټر یو ډسټریبیوټر دی. دلته که مونږ رالو دلته به مونږ رجسټر کړو خپل ځان او چې نو دوی ته مونږ بیا ایمیل وکړو او دا چې نو فون نمبر تاسو کتی شي. صحیح شو. او دوی مونږ له پراډکټ شیټ راکړي، دوی سره به چې نو مونږ پراډکټس بیا ګورو. صحیح شو. نو امید دی چې ویډیو به ستاسو خوښه شوي او تاسو امید دی چې څه به هم زده کړي د ویډیو نه. که ویډیو خوښه شوي نو لایک کړئ او ملګرو سره شیر ضرور کړئ. الله حافظ.